الرحیم. السلام علیکم درنو لیدونکو. په دې هیله چې رو جوړ به یاست. نن درته په دې ویډیو کې ښایم چې څنګه کولی شو یو تصویر سایز کم کړو. که چیرته یو تصویر تاسو لیږئ په ایمیل باندې، نو د هغې تصویر سایز څنګه کمولی شو. ډېر زیات اپلیکیشنونه هم شته دي په پلی سټور کې د تصویر د سایز د کمولو لپاره، خو نن درته بدون د اپلیکیشنه داسې یو طریقه ښایم چې د هغې پر مټ کولی شو د تصویر سایز کم کړو. نو که چیرته تاسو وینډو 10 انسټال کړي وي، نو ډېر په اسانۍ سره کولی شي چې د خپل تصویر سایز کم کړئ. که چیرته زما چینل سره نوي یاست سبسکرایب کړئ. که زما ویډیو په فیسبوک صفحه ګورئ نو پیج د سره لایک کړئ. ورځو د ویډیو په لور باندې اول به تاسو هغه تصویر راواخلئ کوم تصویر چې تاسو سایز کمول غواړئ. د دې سایز چې دی 4 MB دی. د دې سایز ګورو موږ. د دې سایز دی 4 MB 4.6 MB. دا ډېر زیات سایز دی. که چېرته تاسو سره نیټ ضعیف وي، کمزوری وي، نو ډېر په اسانه طریقه ورته سایز کم کړئ. نو د دې تصویر دی سایز 4 MB. اول به تاسو راشئ، دا تصویر به اوپن کړئ. کله مو چې تصویر خلاص کړ، نو دا تصویر دلته په دې ځای کې 3 ډاټ چې کوم دي، سیمور 3 نقطې چې کوم دي، پر دې به تاسو بیا کلیک کړئ. کله چې پر دې باندې کلیک کړئ، بیا به راشئ ریسایز ته. په ریسایز به کلیک کړئ. نو دلته لیکلي بیسټ فور پروفایل پکچر اینډ تمنیلز. که چیرته تاسو د فیسبوک پروفایل لپاره، د یوټیوب لپاره، او یا هم د واتساپ لپاره یا انسټاګرام لپاره تصویر کمول غواړئ سایز چې په اسانۍ سره اپلوډ شي، نو تاسو به پر دغه اولنی باندې کلیک کړئ. کله چې پر دې باندې کلیک کړئ، نو دلته به تاسو ورته ځای انتخاب کړئ او تصویر ته به نوم ورکړئ. زه د پروفایل په نوم باندې کوم. نو دا ما سیو کړ. کله چې سیو کړ، تاسو به راشئ دلته او پروفایل په نوم باندې تصویر به پیدا کړئ. دلته ګورئ پروفایل په نوم باندې ما دا سیو کړ. نو اوس ورځو د دې سایز ګورو. دا به رایټ کلیک کړئ او پراپرټیز ته به ورشئ. د دې سایز به وګورئ 50 KB دی د دې سایز. تاسو ولید. او اولینی تصویر سایز چې کوم و د هغې و 4 MB. نو دلته چې دا تاسو اوپن کړئ، د پروفایل لپاره موږ ته دا تصویر جوړ کړ. که چیرته تاسو ایمیل لپاره لیږل غواړئ، نو بیا به هم تصویر اوپن کړئ. کله چې تصویر اوپن کړ، 3 ډاټ ته به ورشئ او د 3 ډاټ څخه وروسته به تاسو ریسایز ته ورشئ. نو بیسټ فور ایمیل اینډ میسیج باندې به کلیک کړئ. کله چې په دې باندې کلیک کړ، بیرته به ورته ځای انتخاب کړئ. نو موږ چې لپاره ایمیل لپاره کوو، ایمیل په نوم باندې سیو کوم او دا به سیو کړئ. نو کله چې دلته راشئ، تاسو دا ایمیل په نوم باندې ما سیو کړی دی. د دې سایز ته وګورئ او هم ریزولوشن ته وګورئ. هیڅ تغییر به نه وي، خو سایز به کم شوی 392 KB دی. او اولنی تصویر سایز چې کوم و، دا زه تاسو ته وښیم 4 MB دی. نو څومره زیات فرق یې راوست، خو ریزولوشن کې به هیڅ سره فرق نه وي راغلی. که چېرته دا زه اوپن کړم، ګورئ هیڅ فرق پکې نه دی راغلی. په پروفایل هغه کې فرق راځي ځکه چې د پروفایل لپاره دی، خو که په ایمیل باندې لیږئ سایز یې کموي، خو په تصویر ریزولوشن کې ذره فرق هم نه راځي. نو ډېر په اسانۍ سره کولی شي چې د تصویر سایز کم کړئ. خو که چېرته تاسو هغه تصویران چې یو چا ته لیږل نه غواړئ، خو ډېر زیات سایز دی او صرف سایز یې کمول غواړئ، د هغې لپاره هم یو آپشن شته. تاسو بیا همغه زوړ تصویر باندې اوپن کړئ چې کوم تصویر تاسو جوړول غواړئ سایز یې. نو بیا به راشئ 3 ډاټ ته او د 3 ډاټ څخه وروسته به ریسایز باندې کلیک کړئ. کله چې په ریسایز باندې کلیک کړئ، نو دلته لیکلی بیسټ فور ویوینګ. نو تاسو پر دې باندې کلیک کړئ. کله چې پر دې باندې کلیک کړئ، همغه زړې طریقه ده. سایز به ورته نوم به ورته انتخاب کړئ. د ویو په نوم باندې ما سیو کړ. کله چې سیو کړ، نو ګورئ دلته ویو په نوم باندې زما دا تصویر راغی. تاسو ګورئ د دې سایز ګورو، پراپرټیز ته به ورشئ او دلته وګورئ 222 KB دی. خو که چېرته تاسو دا اوپن کړئ، هغه اولني تصویر او دې تصویر په ریزولوشن کې به ذره فرق نه وي راغلی، خو سایز چې کوم دی کم شو.
نو د دې طریقه تاسو کولی شئ چې د یو تصویر سایز کم کړئ خو په ریزولوشن کې به هیڅ فرق نه راځي. نو دا چې څنګه کولی شو د غټو تصویرانو سایز په اسانۍ سره کم کړو، هغه هم بغیر له کوم داسې اپلیکیشن چې تاسو یې پلی سټور څخه انسټال کړه او یا هم له ګوګل څخه. نو که چېرته ویډیو مو خوښه شوي زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او که زما ویډیو په فیسبوک پیج باندې ګورئ زما پیج د سره لایک کړئ ځکه چې موږ هره ورځ دا زبردست ویډیو تاسو ته خپروو. تر بلې ویډیو د الله په امان.